د انبیا مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان یویشتمه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. 112 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله ته له شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. را نجدی شوی دی د خلکو د حساب وخت، او د هغو دا حالت دی چې په غفلت کې مخړوونکي دي. ما یأتیهم من ذکر من ربهم محدث الا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. غوت چهر نوې نصیحت ده غود رب لوري راځي، هغه په تکلیف سره اوري او په لوبو کې اخته کیږي. ده غوز رونه په نورو فکرونو کې بوختی، او ظالمان په خپلو منځو کې پټې خبرې کوي چې دا سړی خو ستاسې په څیر یو بشر دی، نو آیا تاسې به ګورئ د کوډو په لومه کې به نښلئ؟ قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. پیغمبر وویل زما رب په هرې هغې خبرې باندې پوهیږي چې په آسمان او ځمکه کې وشي، هغه اورېدونکی او پوه دی. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. غوی وای دا تیت پرک خوبونه دی، بلکې دا د دل زانا جوړه کړې خبره ده، بلکې دا سړی شاعر دی. که ننو دای دی داسې کومه نښانه راوړي لکه چې د پخوا زمانې پیغمبران له نښانو سره لیږل شوي وو. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. په داسې حال کې چې له دوی نه مخکې د هیڅ یو کلي خلکو هم چې موږ هغه حلا کړل ایمان را نه وړ، اوس آیا دوی به ایمان را وړي؟ وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. او اي محمد، لتانا مخي هم مونگ لإنسانانو څخه پیغمبران لیگلی و چه حقوط مونگ واهی کولا، کتاسی تا معلوم نبی نو لأهل کتابون پختنو وکړی. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. غو پیغمبرانو ته مونږ داسې څه جسم نه ورکړی چې هغو خواړه نه خوړل او نه هغوی د تل لپاره ژوندي پاتې کیدونکي وو. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. بیا وګورئ چې په پای کې مونږ له هغو سره خپلې وعدې پوره کړې، او هغوی او هر څوک چې زمونږ خوښه شوه ومو ژغورل، او له حده تیری کوونکي مو هلاک کړل. لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون. ای خلکو، مونږ تاسې ته داسې یو کتاب لیږلی دی چې په هغه کې همدا ستاسې یادونه ده، آیا تاسې نه پوهیږئ؟ وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. سمر سیمی چه ده غو خلق ظالمان و منگ هغا ورانی وی جاری کلی، او لهغو رستم و نور قومون را پاتسول. فلما احسو بأسنا اذا هم منها یرکضون. کله چې هغو ته زموږ عذاب څرګند شو، نو هغو له هغه ځایه په تیښته لاس پورې کړ. لا ترفضوا وارجعوا الى ما اترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسالون.
ویل شول متختی ورشی خپل همغو کورونو او د عیاشی وسایلو ته چې تاسې پکې بیغم اوسېدلی ښایي چې له تاسې نه پوښتنه وشي. قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین. وی ویل هی زمونږ بدمرغۍ بېشکه چې مونږ ظالمان. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. او هغوی همدغه نارې وهلې تر دې پورې چې مونږ هغوی غوبل کړل، یعنی بیخ مو وویست. د ژوند یو بڅری قدر په هغو کې پاتې نه شو. وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين. مونږ دغه اسمان او ځمکه او هر څه چې په دوی کې دي د لوبې په ډول نه دي پیدا کړي. لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا ان كنا فاعلين. که مونږ څه د لوبو وسایل جوړول غوښتلی او همدغه زمونږ کړنچاره وای، نو له خپل لوري به مو کړي وای. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. خو مونږ پر باطل باندې د حق گزار کوو چې د هغه سر ماتوي او هغه ګوري محوه کیږي، او ستاسې لپاره د هغو خبرو له امله تباهي ده چې تاسې یې جوړوئ. وله من فی السماوات والارض ومن عنده لا یستکبرون عن عبادته ولا یستحسرون. په ځمکه او آسمانونو کې چې هر مخلوق دی د الله دی، او کومې پرښتې چې له هغو سره دي هغوی نه په لوی کولو سره د هغه له بندګۍ نه سر غړوي او نه ستومانه کیږي. یسبحون اللیل والنهار لا یفترون. شپه او ورځ د هغه پاکي بیانوي، وقفه پکې نه راولي. ام اتخذوا آلهة من الارض هم ينشرون. آیا د دوی جوړ کړي ځمکني خدایان داسې دي چې کوم بې ساته د سا په بخلو سره ژوندي راپاڅول کوي؟ لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما یصفون. که په آسمان او ځمکه کې له یو الله نه پرته نور خدایان هم وینو، د ځمکې او آسمان دواړو نظام به وران شوی. نو د عرش هستونکی پالونکی الله له هغو خبرو څخه پاک دی چې دوی یې جوړوي. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. هغه د خپلو چارو لپاره د چا په وړاندې پوښتندوی نه دی، نور ټول پوښتیدل کیږي. ام اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. آیا له غبرت دوی نور خدایان ولیدی؟ اے محمد، دوی ته ووایه چې راوړئ خپل دلیل. دغه کتاب هم موجود دی چې په هغه کې زما د زمانې د خلکو لپاره نصیحت دی، او هغه کتابونه هم موجود دي چې په هغو کې له ما نه د مخکې خلکو لپاره نصیحت و. خو د دوی زیاتره کسان له حقیقت نه ناخبره دي، ځکه خو مخاړوونکي دي. وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. مونږ چې له تا نه مخکې هر پیغمبر لیږلی دی هغه ته مونږ همدغه وحیه کړې ده چې له ما څخه پرته بل خدای نشته، نو تاسې همدا زما بندګي وکړئ. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. دوی وای رحمان خدای اولاد لري، سبحان الله. هغوی خو بندگان دي چې عزت ورکړ شوی دی، د هغه له حضور نه په مخکې کېدو خبره نه کوي او یوازې د هغه په حکم عمل کوي. یا
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. څه چې د هغو په وړاندې دي هغه هم هغه ته معلوم دي، او څه چې له هغو نه پټ دي په هغو باندې هم هغه پوه دی. هغوی د هیچ چا سپارښت نه کوي پرته له هغه چا نه چې د هغه په حق کې د سپارښت په اورېدلو باندې الله راضي وي، او هغوی د هغه له ویرې نه لړزیدونکي دي. فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. او کله هغو څخه څوک ووایي چې له الله څخه پرته زه هم یو خدایم، نو هغه ته به موږ د دوزخ سزا ورکړو. زموږ په وړاندې د ظالمانو همدغه مجازات دی. اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. ایا کافران په دې نه پوهیږي چې دغه ټول اسمانونه او ځمکه یو له بله سره نښتي وو، بیا موږ دوی بیل کړل او له اوبو نه مو هر ژوندی شی پیدا کړ؟ ایا هغوی زموږ دغه خلاقیت نه مني؟ وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. او موږ په ځمکه کې غرونه ټاک وهل تر څو چې په دوی باندې ونښوځیږي، او په هغه کې مو ارتې لارې جوړې کړې ښایي چې خلق خپل لارې معلومې کړي. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. او منگا اسمان یو محفوظ چت جور کر خدوی ده هغدن خانو چخا مخ اڑون کی دی. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. او هماغ الله دای چې شپه او ورځ او لمر او سپوږمۍ پیدا کړل ټول په یو فلک یعنی مدار کې لامبو وهي. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افان مت فهم الخالدون. او ای محمد، تل پایښت خو موږ له تا نه مخکې هم کوم انسان ته نه دی ورکړی، که ته مړ شوې نو آیا دوی به د تل لپاره ژوندي وي؟ كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هر ساکخ ده مرگ ده خوند سکون که ده، او من پا خو او ناورا حالاتو که پا غرزولو سر پر تاسی طول و از مویخت کو پا پای که همداز من لوری تستاسی را گرزی دل دی. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ. دغه د حق منکران چې کله تا ویني نو په تا پورې ملنډې وهي، وایي چې آیا دغه دی هغه څوک چې ستاسې د خدایانو یادونه کوي؟ او د دوی خپل حال دا دی چې د رحمان خدای له ذکر نه منکر دي. خلق الانسان من عجل ساریکم آیاتی فلا تستعجلون. انسان تلوار کوونکی مخلوق دی، همدا اوس زه تاسې ته خپلې نښانې درښیم، تلوار مه کوئ. ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. دوی وایی خنو دغا اختار با کلا پورکی که تاسی ریختونی است. لو یعلم الذین کفروا حین لا یکفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ینصرون. کاش که دغو کافرانو تا ده هغه وقت علم وایی چه دوی با نه خپل مخونه وش غورالیشی او نه به خپلې شاګانې او نه به هغو ته له کوم لوري نه مرسته ورسېدلی شي. بل تأتيهم بغتة
فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. هغه بله به په ناڅاپي ډول راشي او دوی به داسې یو دم ونیسي چې دوی به نه د هغې مخنیوی وکړی شي او نه به دوی ته یوه شیبه مهلت ورکړی شي. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. لتانا مخي پیغمبرانو پوری هم ملندی وحل شوی دی خو پا هغو پوری ملندی وحون کی پا همغ چکی اختش ول چی مسخری پری کولی. قل من یکلأکم باللیل والنهار من الرحمن بل هم عن ذکر ربهم معرضون. ای محمده دوی ته ووایه څوک دی چې د شپې یا د ورځې تاسې له رحمان خدای څخه وژغورلی شي خو دوی د خپل رب له نصیحت څخه مخه اړوي. ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر انفسهم ولا هم منا يصحبون. آیا دوی داسې څه خدایان لري چې زموږ په ضد دوی ملاتړ وکړي؟ هغوی خو نه په خپله له خپل ځان سره مرسته کولی شي او نه زموږ ملاتړ ور په برخه دی. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر افلا يرون اننا ناتي الارض ننقصها من اطرافها افهم الغالبون. اصلی خبره داده چې دغه خلکو ته او د دوی پلرونو نیکونو ته موږ د ژوند وسایل پرله پسې ورکړل تر دې پورې چې پر دوی باندې اوږده موده تیره شوه، خو آیا دوی نه ګوري چې موږ ځمکه له هرې خوا نه راکموو؟ نو آیا دوی به برلاسي شي؟ قل انما انذرکم بالوحی ولا یسمع الصم الدعاء اذا ما ينذرون. دوی ته ووایه چې زه خو تاسې ته د وحی په اساس اخطار درکوم، خو کاڼه نه اوري چې کله هغوی خبردار کړل شي. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. او کستا د رب عذاب لږ غوندې هغو ته ورسیږي نو سم د لاسه به فریاد وکړي چې هې زموږ بدبخته په رښتیا چې موږ ظالمان. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. د قیامت په ورځ به موږ برابرې ټول کوونکې تلې کیږدو، بیا به پر هیچا یو بڅری ظلم نه وي. د چا چې د خردلې یعنی د اوري د دانې په اندازه هم څه کړه وړه وي هغه به موږ ور مخې ته کړو او د حساب کولو لپاره موږ کافي یو. ولقد آتینا موسی و هارون الفرقان و ضیاء و ذکرا للمتقین الذین یخشون ربهم بالغیب و هم مخکې موږ موسی او هارون ته فرقان یعنی له باطل نه د حق بیلوونکې روښنایي او ذکر ورکړی دی د هغو پرهیزګارانو د ښېګڼې لپاره چې نالیدلي له خپل رب څخه ویریږي او پر هغو باندې د حساب د هغه ساعت لرزه راغلی وي. وهذا ذکر مبارك انزلناه افانتم له منكرون. اووس مون دغه له برکته ډک ذکر یعنی قران ستاسو لپاره نازل کړی دی نو آیا تاسو د دې له منلو نه منکر یاست؟ ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وكنا به عالمین. له هغه نه هم مخکې موږ ابراهیم ته زیرکي یعنی د سم او بد د توپیر وسیله ورکړې وه او موږ هغه ښه پیژانده. اذ
قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. یاد کړه هغه وخت چې هغه خپل پلار او خپل قوم ته ویلي وو چې دغه مجسمې څه دي چې تاسې د هغو خدمت ته ملا تړلې؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. هغو په ځواب کې وویل موږ خپل پلرونه نیکونه د دې عبادت کوونکي میندلي دي. قال لقد كنتم انتم وآباؤكم في ضلال مبين. غوال تاسه هم گمراه یاست او تاسه پلرونه نیکونه هم پخکارا گمراهی کی غرزیدلیو. قالوا اجئتنا بالحق ام انت من اللاعبين. غوال آیتا مونتریخ یا خبر را وړیدا یا تخپل ساتی روی. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. غزواب ورکرنا بلکی پر احتیاس رستا سی رب هما غزات دای چه ده زمکی و آسمانون و رب او ده حقو پیدا کون که دای پده باندی زستا سی پوران دی شاهدی وایم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. او په خدای قسم چې زه به ستاسې د نشتوالي په صورت کې اروم مرو ستاسې د بوتانو څه چاره وکړم. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. بیا یې همداسې وکړل هغه یې ټوټې کړل یوازې د هغو غټې پرېښود تر څو چې ښایي هغوی د هغه لوري ته راوګرځي. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. هغوی چې راغلل د بوتانو دغه حال یې ولید نو ویې ویل زموږ پر خدایانو دغه حال چا راوستی دی هغه کوم غټ ظالم. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم. زینو خلق ویل منگلی و زلمی څخه د هغو یادونه اورېدلې وه چې د هغه نوم ابراهیم دی. قالوا فأتوا به على اعین الناس لعلهم يشهدون. هغوی وویل نو هغه ونیسئ د ټولو په وړاندې حاضر کړئ تر څو چې خلک وګوري له هغه سره څه برخورد کیږي. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. ابراهیم چې راغی هغوی پوښتنه وکړه څنګه ابراهیم تا زموږ له خدایانو سره دغه حرکت کړی دی؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. غزواب ورکړ بلکې هر څه د دوی دغه مشر کړی دي له دوی نه پوښتنه وکړئ که دوی خبرې کوي. فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون. د دې په اورېدلو سره هغوی د خپل وجدان لوري ته راوګرځېدل او په خپلو زړونو کې وویل په رښتیا چې تاسې په خپله ظالمان یې. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. خو بیا د هغو رایې واوښتله ویې ویل ته پوهېږي چې دوی نغږي. قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. ابراهیم وویل نو آیا تاسې له الله نه پرته د هغو شیانو بندګي کوئ چې نه تاسې ته د ګټې اړولو وسواک لري نه د زیان؟ اف لکم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون. اف لعنت دی پر تاسې او ستاسې پر دغو معبودانو چې تاسې له الله نه پرته د دوی عبادت کوئ آیا تاسې هیڅ پوهه نه لرئ؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. غوی ویل دای وسوزوی او د خپل خدایانو ملاتړ وکړئ که تاسې څه کوونکي یاست. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما على ابراهیم.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. منقول أي أورا بإبراهيم باندي يخشى وسلامتيا جورشا هغوی غوښتل چې ابراهیم ته دسیسه جوړه کړي، خو موږ هغوی په ناوړه توګه ناکام کړه. ونجیناه ولوطا الى الارض التي باركنا فيها للعالمين. او موږ هغه ولوط وژغورل، د هغه هیواد لوري ته مو بوتلل چې په هغه کې موږ د نړیوالو لپاره برکتونه ایښي دي. ووهبنا له اسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. او مونږ هغه ته اسحاق ورکړ او یعقوب پر هغه سربیره، او هر یو مو صالح وګرځاو. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ومن هغوی پیشوایان وګرځول چې زمونږ په امر سره یې لارښوونه کوله، او موږ هغو ته د وحی په وسیله د غوره چارو لمانځه قایمولو او زکات ورکولو هدایت ورکړ، او هغوی زمونږ عبادت کوونکي وو. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. او لوت مونږ حکم او علم ورکړه، او هغه مو له هغې سیمې نه په ژغورنه وویست چې بدکاری یې کولې. په حقیقت کې هغه ډیر بد فاسق قوم، او مونږ لوت په خپل رحمت کې داخل کړ، هغه له صالحانو څخه و. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. او همدغه نعمت موږ نوح ته ورکړه، یاد کړه هغه وخت چې له دغو ټولو نه مخکې هغه موږ ته غږ کړی و. موږ د هغه دعا قبوله کړه، او هغه او د هغه کورنۍ ته مو له لوی کړاو نه نجات ورکړ. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. او ده هغه قوم په مقابل کې مو چې هغوی زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو، د هغوی یعنی نوح ملاتړ وکړ، هغوی ډیر بد خلک وو، نو ټول مو غرق کړل. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وَكُنَّا فَاعِلِينَ. او په همدې نعمت سره موږ داود او سلیمان سر لوړی کړل. یاد کړه هغه وخت چې هغو دواړو د یو کښت دعوا فیصله کوله، چې په هغه کې د شپې له مخې د نورو خلکو پسونه څریدلي وو، او موږ د هغه فیصله صادرول په خپله لیدل. په هغه وخت کې موږ د فیصلې صحیح صورت سلیمان ته وښود، په داسې حال کې چې موږ حکم او علم دواړو ته ورکړی وو. له داود سره موږ غرونه او الوتونکې ایل یعنی په فرمان کړي وو چې د الله پاکي بیانوله، د دغه کار کوونکې همدا موږ. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. او موږ هغه ته ستاسې د ګټې لپاره د زغرې جوړولو صنعت ورښودلی وو، تر څو چې تاسې یو د بل له ګزار نه وژغوري، نو آیا تاسی شکر ویستون کی یاست؟ ولی سلیمان الریح عاصفتا تجری بی امره الى الارض التي بارکنا فیها و کننا بکل شیئ عالمین.
او سلیمان ته مونږ توند باد مسخر کړی و چې د هغه په حکم سره د هغه هیواد لوري ته الوتو چې په هغه کې مونږ برکتونه ایښي دي. مونږ د هر څه علم لرونکي یو. ومن الشیاطین من یغوصون له ویعملون عملا دون ذلك وکنا لهم حافظین. او له شیطانانو څخه مونږ داسې یو زیات شمیر د هغه تابع ګرځولي وو چې د هغه لپاره یې غوټې وهلې، یعنې د لامبو کولو په فن بلدو، او په دې سربیره یې نورې چارې هم سرته رسولې. د هغو ټولو څارونکي مونږ وو. وایوب اذ نادا ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. او همدغه یعنی د زیرکی حکم او علم نعمت مونږ ایوب ته ورکړی و. یاد کړه هغه وخت چې هغه له خپل رب نه غوښتنه وکړه چې زه ناروغ یم او ته ارحم الراحمین یې، یعنی له ټولو مهربانانو څخه مهربان. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. مونږ د هغه دعا قبول کړه او له هغه څخه مو د هغه تکلیف ایسته کړ، او یوازې د هغه د کورنۍ غړي مو هغه ته ور نه کړل، بلکې په هغو سربیره مو هموغومره نور هم ورکړل د خپل ځانګړي رحمت په ډول، او د دې لپاره چې دا د عبادت کوونکو لپاره یو درس وي. و اسماعیل و ادریس و ذا الکفل کل من الصابرین و ادخلناهم فی رحمتنا انهم من الصالحین. او همدغه نعمت موږ اسماعیل و ادریس و ذا الکفل ته ورکړ چې دوی ټول صابران، او مونږ هغوی په خپل رحمت کې داخل کړل چې هغوی له صالحانو څخه و. وذنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. او مونږ زنون یعنی د ماهی تښتنه هم ونازو. یاد کړه هغه وخت چې هغه په غوسه د خپل قوم له منځه تللی و، او انګیرلی وای چې مونږ به هغه مؤاخذه نه کړو. په پای کې هغه په تیارو کې آواز وکړ چې نشته بل خدای مګر ته یې، پاک دی ستا ذات، بې شکه ما کمی کړی. فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. حالا نو مونږ د هغه دعا قبول کړه او له غم نه مو هغه وژغور. او په دغه شان د انبیاء مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان یو ویشتمه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. یو سل و دولس مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له نه اتیاوم آیت څخه اورئ. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. أو زكريا تا كلا چه هغه خپل رب تا غاگو کر چه اي پروردگار ما يوازي مپريگ ده، أو دير غور وارث خو هم داتي. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. نو مونږ د هغه دعا قبول کړه او هغه ته مو یحیا ورکړه، او د هغه میرمن مو د هغه لپاره مستعده کړه. دغو کسانو د نیکۍ په چارو کې منډې تړلې کولې، او مونږ یې له رغبت او ویرې سره بللو، او زمونږ په وړاندې غاړه ایښودونکي وو. والتي احصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. او هغه نجلۍ چې هغې د خپلې پاک لمنۍ ساتنه کړې وه، مونږ په هغې کې خپل روح پوکړ، او هغه او د هغې زوی مو د ټولې نړۍ لپاره نښانه وګرځوله. ان هذه
أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون دغستاسي أمت پا حقیقت کی ایکی یو أمت اوزستاسي ربي نتاسي زما عبادتو کري وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون خدا د خلکو قصور دی چې هغوی په خپلو منځو کې خپل دین ټوټې ټوټې کړ د ټولو زموږ لوري ته راګرځېدل دي فمن یعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا کفران لسعیه وإنا له کاتبون نو څوک چې ښه عمل وکړي په داسې حال کې چې هغه مؤمن وي نو د هغه د هلو ځلو بې قدري به ونه شي او موږ هغه لیکو وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون او دا نشي كيداي چه كومه سيما چه مونغ حلاك كري ويها غاب بيرتر او گرزي دايش حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين تردي پوری چکل دا یاجوج و ماجوج لارا پرانستلشی و هغوی لهر حس کنا پرا کزی دوشی و دا حق وعدی دا پرا که دو وقت را لنشی نو په ناڅاپي توګه به د هغو کسانو سترګې ټیغې ټیغې ووځي چې هغوی کافران شوي وو او به وایه هی زموږ بدبخته موږ د دې شي له لوري په غفلت کې لوېدلي وو بلکې موږ ظالمان انکم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم انتم لها واردون بیشک تاسی ای کافران و استاسی هغه معبودان چی تاسی ده هغو عبادت که وید دوزخ ده سون موادی است عمل تستاسی ورتک ده لو کان هؤلاء آلهتا ما وردوها و کل فیها خالدون لهم فیها زفیر و هم فیها لا یسمعون که دوی پر اختیا خدایان وای نو حل تا یعنی دو زخت با نوت للی اوس در طول و در تل پارا حمل تا وسی دل دی حل تا با حقوی کوکاری وحی او حال با داوی چه پا حقی که با حقوی آواز با نوری دلشی این الذین سبقت لهم من الحسن اولائک عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون پاتش والله هغا خلق چه ده هغو لپار زمون لپلاوا ده خیه گنه فیصلا ده مخ شوی وی نه هغوی با پا باوری ده والله دو زخنا لری و ساتلش ده هغو ده او را غق با قدر هم و نوری او هغوی با ده تل پار ده خپل خواک شیانو پا منسکی و سیگی لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون هغد زیاتی ورخطایی وقت به هغوی یو با سرین دیخمن نکلی او پریختو با لهغو سر لاس تر لاس نیولی وی چه دغستاسی همغا ورزد چه تاسی سر ده غی وعده کیدل يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين غورز چې موږ اسمان داسې ونغاړو لکه چې په دفتر کې پاڼې تاول کی په کوم ډول چې موږ لومړی ځل د هستونې پیل کړی وو په همغه شان به موږ بیا هغه دوهم ځل تکرار کړو دا یوه وعده ده پر موږ باندې او موږ روممرو د دې کار کوونکي یو ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون
ان فی هذا لبلاغا لقوم عابدین. او په زبور کې مونږ له نصیحت نه وروسته لیکلی دي چې د ځمکې وارثان به زموږ غوره بندگان وي. په دې کې یو غټ ابلاغ یعنی خبر دی د عبادت کوونکو لپاره. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. اے محمد مونږ چې تلی غلی دا په اصل کې د نړیوالو په باب زموږ رحمت دی. قل انما يوحى الي انما الهكم اله واحد فهل انتم مسلمون. دوی ته ووایه ما ته چې کومه وحی راځي هغه دا ده چې ستاسې خدای ایکې یو خدای دی، نو آیا تاسې د اطاعت سر ټیټوونکي یی؟ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ آذَنْتُكُمْ عَلَى سَوَاءٍ وَإِنْ أَدْرِي أَقَرِيبٌ أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ. که هغوی مخ واړوي نو ووایه چې ما په څرګنده توګه تاسې خبر کړي یاست، اوس زه په دې نه پوهیږم چې هغه څه چې تاسې سره د هغه وعده کیږي نژدې دی که لرې. انه یعلم الجهر من القول ویعلم ما تکتمون. الله په هغو خبرو هم پوهیږي چې په لوړ غږ ویل کیږي او په هغو هم چې تاسې په پټه کوئ. وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. زو خدا فکر کوم چې خای دا زندیدل ستاسې لپاره یو فتنه ده او تاسې ته دې وی ټاکلی نیټې پورې د خوندونو اخیستلو فرصت درکول کیږي. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. په پای کې پیغمبر وویل چې ای زما رب په حق سره فیصله وکړه، او ای خلکو تاسې چې کومې خبرې جوړوئ د هغو په مقابل کې زموږ مهربان رب زموږ لپاره د مرستې آسره ده. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی ده.